ټولو خویندو ورونو ته دې ډېر ډېر مبارک وي د دویمې شل ورځې لوبې. الحمدلله ښه لوبه وشوله او ټولو ښه پرفارمنس وکړي. اصغر نه هم مننه چې ځوانان یې مخکې راویستل، ځوانانو ته چانس مخکې ورکړي. خو خویندو ورونو ګورې تاسو خبر نه یئ. اوس به ته بیا ووایې چې دا تاسو کوم خبر بیا راوړی دی، خو ما درته یو خبر راوړی. آیا تاسو خبر یې کوم ځوانان چې لوبډلې دپاره تللي دي چې لوبډلې سره یو ځای شي او لوبډله کې ولوبېږي؟ د زیمبابوې په خلاف باندې حمید حسن شو، مجیب الرحمن شو، ګلبدین نایب شو او هغه بل کم خسته نومېږي هغه بالر، هغه نوم رانه یاد ووتلو. تاسو خبر یې هغه چېرته اوسېږي، چېرته دي؟ لوبډلې سره یو ځای شوي دي یا نه دي یو ځای شوي؟ های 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 جار صاحب، دا پیغام زه تاله در کوم. ګورې ملګری مې کلکه ملګرتیا هم در سره کوم، خو تا ته ما ویلي دي که نه چې زه د کورونا نه بتر یم او نورو افغانانو ته مې ویلي دي زه بیا ملګری نه پېژنم. جار صاحب په ارامه درله پیغام در کوم که نه، په ارامه تا ته او منهاج که مراج دی ده ته نوم یې سی نه راځي، خو ده ته هغه هم پېژنم خالق دی. لوبغاړي لوبډلې سره یو ځای کوي. که سبا پورې یو ځای شوي نه وه که نه، بیا به نه د رحیم صدیقي نه ګیله کوئ او نه به د افغانانو نه ګیله کوئ. تاسو خبر یې چې لوبغاړي چېرته اوسېږي؟ لوبغاړي د ابوظبي او د چې کومه د دوبۍ لاره د هغې په منځ کې اوسېږي. لوبغاړي هلته ژوند کوي، لوبډلې ته یې نه پرېږدي. واه واه اوس یې خوند وکړي. تاسو خو خبر نه یې، زه درته نوي خبرونه راوړم. دا لوبغاړي لکه چې هلته واده ته تللي دي، یا کومه پارټي وه په دوبۍ کې، اوس به خلک وایي چې هلته کرنټین تېروي. څه چل دی؟ دوبۍ ده نن څومره ورځ ده، تاسو لوبغاړو نه خبر یې څومره ورځ جلده اوسېږي. لوبډلې ته یې نه پرېږدي ځکه چې نه یې پریکټس ته پرېږدي. یاره زه وایم که نه چې افغانستان کرکټ کې مافیا شته. په دې خبرو مانه مه خفه کېږئ. زه سپینې خبرې کوم، مافیا ورکېده، ښه غټه مافیا ورکېده. د کرکټ بورډ چې کوم کارکوونکي دي اننه په کرکټ بورډ کې که نه، زنګ مې ورته وویلو مې لوبغاړي خو تللي دي ابوظبي ته. مې سمه ده، مې لوبډلې سره یو ځای شوي وایي هو بلکل مونږ خو ورته ویل چې لوبډلې سره باید یو ځای شي. ما ویل هلته خو کرنټین نشته اوس که نه، وایي 2 ورځې وخوړدې که نه، وایي شاید 2 ورځې. ښه 2 ورځې مخکې پوره شوي دي. نن خو لا 5مه که څومره ورځ ده یا که 4مه ورځ ده. نو بیا ما معلومات وکړه، چې معلومات مې راوکړل. اخر زه جار صاحب ته راورسېدلم او دا مراج ده که منهاج ده ته راورسېدم چې لوبغاړي څوک نه پرېږدي هلته. زه اوس نه کپتان ملامته کوم او نور ټیم منیجمنټ ملامته کوم. دې دواړو کسانو ته ما پیغام ورکړی چې لوبغاړي باید تاسو خوشې کوئ، ورپرېږدئ لوبغاړي پریکټس ته. زه دا منم که تاسو چانس نه مجیب ته ورکوئ، حمید ته نه ورکوئ، ګلبدین ته نه ورکوئ که نه، او یا هغه بل که د اصغر وراره دی هغه ته یې نه ورکوئ که نه، دې کې زما کار نشته که چانس نه ورکوئ. خو لوبډلې دپاره هم لیږلي دي، ویزې هم ورته اخیستې دي، د 2 ویزې مخکې نه راغلې وي. کله چې ټیم انتخاب شوی او د 2 ویزې هم راغلې وي، خو ټول چل بل دی. هم مجیب فیوچر تباه کول غواړي، هم حمید حسن خو بزه بیچاره زوړ شو. ګلبدین نایب سره خو ورلډ کپ کې څه شي و هغه تاسو په خپله وکتل. عظمت الله عمرزي ورورو ګوره هغه هم هوټل کې بند دی، لوبډلې سره نه یو ځای کوي، فیوچر تباه و برباد شو. دا ګوره خبره یاد وساتئ، د ما دا خبر یاد وساتئ. زمونږ بعضې لوبغاړي د لوبډلې نه ځي، دا خبره زما یاد وساتئ. بعضې لوبغاړي چې هغو لوبغاړو ما ته ویلي دي په خپله په دې لوبډله کې اوس نشته، انتخاب شوي هم نه دي. خو دا واورئ تاسو چې هغه لوبغاړي به ډېر زر لاړ شي. او په ملي لوبډله کې بیا بعضې لوبغاړي چې اخیستل شوي هم دي هغه هم ډېر زر لاړ شي. د چا د لاسه؟ د خاینانو د لاسه، د مافیا د لاسه. اوس ګورې موږ به دې ته خوشحاله یو چې موږ د زیمبابوې نه میچ وګټلو. دا زموږ چې کوم پلیرز دي دې کې زیات ټینس والا لوبه کوي. ګورې سپینې خبرې کوم، خفه کېږه مه. ټینس لوبه کوي، تاسو په خپله دو هغه شاټ وګورئ. آف سټمپ ته شاټ نشي ویلی، لیګ سایډ ته شاټ نشي ویلی، کور ډرایوز یې نشي کوی. ټینس لوبه کوي. د 4 دانې پکې ښه لوبه کوي، نو ټول ټینس لوبه کوي. دا کوم چې ځوانان دي که نه، دا ټینسیان نه دي او دونه باید ښه استفاده وشي. او چې که استفاده ته نه کېږي
نو بیا دې خوشي کې نور ملکونو ته د کرکټ وکړي. بیا دا الزام تاسو ورباندې وروسته ونه لګوئ چې تاسو بل ملک ته لاړئ افغانستان سره هم خیانت وکړئ. موږ افغانان خپله دو سره خیانت کوو ځکه چې د دو غږ نه اوچتوو. زما زړه درد کوي زه یې غږ اوچتوم. ظالمانانو تاسو خو اوسه پورې خبر نه وئ، ما خبره کړئ. د دې لوبغاړو غږ اوچت کړئ. او جار صاحب تا ته مې وویل ملګری مې ګران را باندې افغانستان کرکټ ته ډېر غټ خدمت کړی دی. سبا لوبغاړي باید لوبډلې سره یو ځي. که میچ کې نه اخیستل کېږي پروا نه کوي، لوبډلې سره باید یو ځي. خیانت به نور نه کوئ. که زه بیا د تا پوره خلاف کېږم، دا یاد ساته. بیا دې زه نه پرېږدم، نه تا پرېږدم او نه مراج دی کوم منهاج دی، نه دا پرېږدم. پوره هم خلاف کېږم ځکه چې ما کرکټ بورډ سره اړیکه ونیوله. هغه وویل چې هغو ته اجازه ده ګراونډ ته او لوبډله کې چې لوبېدی هم شي. ستونزې تاسو جوړې کړې دي. ګرانې را باندې خو په ارامه مې ته پیغام درکړې. د ځوانانو همیشه ملاتړ وکړئ. ښه شي بیا خو وخت